د ټولګټو وزارت د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست له لوري د سالنګونو لویې لارې اړوند 42 کیلومتره سړک د ترمیم او بیا رغونې کار پیل شو. د سالنګونو د ساتنې او څارنې رئیس مولوي عبدالحلیم آغا وایي د سالنګونو لویې لارې د دغې برخې د ترمیم کار د جبل سراج ولسوالۍ له تاجکان سیمې څخه پیل چې تر 14مې ګالرۍ پورې به دوام وکړي. چې په دې لاره کې کړي وو، خرابۍ وې، د دوی دریناژونه تخریب شوي وو، ورسره شولډرونه تخریب وو، د شولډرونو ترمیم، د دریناژونو ترمیم او ورسره خواته د دیوجویچو او د پلچکونو صفایي. ورپسې د پروان ولایت مرستیال والی مفتی ادریس د خپلو خبرو پر مهال د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست فعالیتونه وستایل او زیاته یې کړه. شهرهای سالنگ خو یکی از شهرهای مهم کشور است که اهمیت از این نه تنها وسط کشور است و نه تنها ولایت شمال کشور به ولایت‌های دیگر وصل میکنه، بلکه یک شهرهای ترانزیتی است که اهمیت بین المللی داره. این شهرها مکمل تخریب شده بود، مکمل خراب شده بود، حالت بدترش بود که امروز ما افتتاح کار عوارکاریش، صفاکاریش کردیم. د پروان ولایت د ټولګټو چارو رئیس د دغې پروژې په هکله هر اړخیز معلومات وړاندې کړل او زیاته یې کړه. زمونږ پلان په دې سرکه جوړولو باندې دا د خاورو واچوي، خاورو باندې به انشاءالله د ورځې 3 پیرې اوبه او پاشي ټانک به ځي، ورځې او پاشي به کوي چې دا ګرد و ګورد دا بس د مسلمانانو تکلیف نه اوبه اچوو په پاشي سره کوو او د دې بس اراده موږ لرو چې ډېر څومره کم وخت چې دا سړک جوړ شي. همدارنګه د سیمې یو شمېر اوسیدونکي د یادې پروژې په تطبیق خوښي څرګندوي او د ټولګټو له وزارت څخه د داسې نورو پروژو د تطبیق غوښتنه هم کوي. البته مردم سالنگ به یام بهتر معلوم است، به شما هم بهتر معلوم است که یک دره تنگباش که هیچ چیزی برادر زمین چیزی در اینجا وجود ندارد. د سالنګونو لویه لار د هیواد یوه له مهمو ترانزیتي لویو لارو څخه ده چې د هیواد شمال ولایتونه له پلازمینې او جنوب ولایتونو سره وصلوي.